افغانی ماتو دی بیت جوڑا ونا لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرنا لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرنا بل بد کرو غرو افغانی ماتو دی بیت جوڑا ونا لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرنا لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرنا راځي ملي اتفاق وکړو لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرنا عزم سندل کړو چې دنیا حیران شنا لچا کم نیو چې زکه ورته راځم چې ما سو وای چې زو بد شم خو د درس ما بین يم موږ کشته اجازه نه ورکو چې دا د ګرمۍ ته وګورم یقین ولا جرا کله کله راځ ورته مرسه بوت شه کلر نسته، پنکه نسته، شنپونه نسته، یخه اوبه نسته، میزونه نسته. خدای با ده هر زخم تکور کری لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرونا ستا پر زخمو پتای دا امن لاغا ونا لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرونا او افغانی مجو دی بیرت جوڑا ونا لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرونا لچا کم نیو و وطن گل بد افغانان یو لچا کم زوری یو نلچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرونا او افغانی مجو دی بیت جوڑا و نلچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرونا لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرونا د سر فراس په وس نور څه دی لچا کم نیو و وطن گل بد کرو غرونا هم دای وس دی په شیر د ناس وینا لچا کم نیو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو ستړي مسی الله تعالی دی وکړي چې جوړ روغ به است الله تعالی مو ژوند دل نیک مرغی له خوشی ډکړه تاسو نو تر ټولو سخت ورځ او بد ورځ زما په ژوند کې هغه کله چې زه یو اسلامي مدرسې ته او د الله تعالی جل جلاله د دین د استادو مرکز ته راځم او وګورم چې هغه په ګرمۍ کې کولر نه لري د اوداس ځای نه لري د اوبو د صحیح اوبو د پاکو اوبو څا ونه لري او سیمپون او د دې هغه اتاقونه درسي کلاسونه هغه دسي چې واقعا هم د گزارې نه وي ما ته کله کله دا په ذهن کې راسي چې الله تعالی جل جلاله پا
فقط او فقط يا پیغمبر صلى الله عليه وسلم فقط زموږ څخه د ګلې په شکل باندې دا وویله چې زما د دین مرکز ولې داسې وران ویجاړو او تاسو ولې د دې سره کومک مرسته نه کول. دا به په هغه ورځ باندې زموږ لپاره واقعا هم مرګ وي. نو زه نن راغلی یم یوې اسلامي مدرسې ته او هدف مې همدا و. ډېر وختونه کې دا خلک زموږ سره په تماس کې وه چې راسې خو متاسفانه به وایي چې د مصروفیتونو په خاطر باندې نه مو سوای کولی چې دلته حاضري وکړو. نن مو الحمدلله وخت پیدا کړ او ورته راغلو. البته نن به دوې مدرسې تر څار لاندې ونیسو وربسو. په دغه مدرسه کې چې زه دلته دې مخ ته ولاړ یم واخېنو سیمپونه یې داسې دي تاسو به یې سیمپونه راسره وویني. زما خو خپله په اللهتعالی شاهد دی زړه مې تنګ سو او زړه مې یو رقم نارامه سو چې دا مؤمنان په دې ګرمۍ کې په دې تیاره سینفونو کې او په دغسې سختو شرایطو کې د اللهتعالی جل جلاله دین زده کوي، قرآن زده کوي او دغسې سینفونه واقعا هم دستوګنې نه دي. نور کسان مې لیدله چې دغه د توت شاخلي او شانې پر دې خونې باندې اور کړي دي. بیا شاته یو رقم دغه ټاټ ورکوي چې تر څو چشې راونه لویږي او خراب نه سي دوی به دغه کې استوګنو ژوند کوي. زه به نور څه نه وایمه، تاسو به هم نه راسره غمجن کومه. دا ځای د مرستې دپاره واقعا نه مستحق دی. راځي موږ او تاسو دلته څوک کولی سي فقط او فقط یو تشناب ورته جوړ کړي، یوه د مدرسې لپاره د اوبو برمه ووهي او پس د نور د ترمیماتي کارونو کې لږ کومک او مرسته ورسره وکړي. دا ټول شان به موږ تاسو ته در وښیو او د دې مدرسې د شاګردانو د سینفونو د استادانو په هکله به معلومات ترلاسه کړو. تاسو ته به یې پرېږدو. تاسو به خپل صدقه، زکات، خیرات همدغه مدرسې ته که ستاسو وس او توانو ور به یې کړو. جزاکم الله خیره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولوی صاحب محترم ستړی نه سره ښه صحت مرشد ژوند په خیر دی. په خیر دی. الله تعالی مو جوړ ولا سلامات اوسئ. مولوی صاحب محترم څنګه ده مدرسه خو دی داسې ورانه ویجاړه مدرسه ده چې دا دغه دی ورور دا ژوند ته تو ګر چې تاسو نه پر ور کړی دي بستری طالبان ورو دي بیا دو بستری پر ور کړی دي چې برونه ستیږي. او دوستان تاسو ګورئ دا چې ما یادونه وکړله دغه مخامخ حجره چې ده پر دې باندې بستری ورې کړی دي بیا د توت شاخلې پرې شوی په دغه کې د دې ژوند د استوګنه ده. پلاستیک بیا پراکړو چې بره ونیو زه داره دې استوګنه دغه وجره ده. سیمپونه دغه شي چې وپسې کې فنکه و دا ژوند دا شان میان نسته زه دا اوس په خولو کې دغه شي د کوچنیان داسې دي دا خو له طالبانو ژوند پشکې کوي چې دا د دې د بسترو ځایونو دغه دکه د واده خونه دا داسې ځای دغه دوستانو تاسو راځي راسه یعقوبی صاحب دغه د دې ښه د استوګنې ځایونه دغه دی دغه هغه کامیاب ځای دی. کامیاب ځای دغه دی. تاسو ګورئ دا چالو ورته وایي تاسو په سرحد ته ساده سرحد ځای دغه ځای او دا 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 او دا یې باندې دا دغه د استراحت ځای دی چې دی بښو زده پنکه ده او بام په نه دغه شی دی ته ده څنګه تراسه تراس مات وایل تر زناور منو راسه راس کول تراسه راسه شاوش تراسه دا چې بارانو سي څه چی جوړي وای وای بارانو سي دا اوبره تي وي بل راځي اوس من دا عرب شي کښيني دا غتان تراسه سره ګل کته دي مرشلي ادب دې سي قسم بي لري دا چې نه په دته وسه طالبان خوران د نه دا دروازه ځای سي دا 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 تشنه اوس دلته اوسېږي طالبان وو وو دا د ژوند دی سبحان الله. څوک چې طالبان شاګردانو طالبان دلته ستمولي سي بس ته د مرد شخصي و نه کړم خو بخیر ډیر د مپشن د خاصه و د سره شاګردان د ورځې ته شاګردان چا دا د فساته مله یو خالي صاحب ته پس خالي صاحب دی و تراس اسم کوم ګور دا سم پم دی و تاسو نن تاسو ګورې په ټوله مکمل سم کونو کې تاسو به کلکینه دروازه ونه ویني و یا نه دا نور دا بل سم دی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مسی څنګه یاست؟ په خیر یاست؟ الحمدلله. دا د څه شي سمتي؟ د نظرې سمتي؟ د نظرې سمتي. ما ته به څوک علم تر کیف ووایي؟ زه تر کیف. څه ته ولاړ چې ووایي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. على
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. ما شاء الله ما شاء الله. وري دوستان تاسو ګوري ز دا وایم د هم دغه مدرسې برکت وو. دلته داسې مدرسه وه چې موږ پکښې کې وو، قاعده مو ویل، نظره مو ویل، حفظ مو وکړ، قرائت مو وکړ، د علم دستربندي مو وکړل، انګلیسي مو وویل، عربي مو وویل. نن الله تعالی جل جلاله د دې سبب جوړ کړي، دا د الله فضل دی او د دې سبب جوړ کړي یو چې د مسلمانانو یو آواز درته مؤمنانو پر رسوو. که موږ دوکانداران وای دوکان مو کولی، کسب مو کولی، تعلیم مو نه وای کړی، نو نن به دغه حالت کې موږ نه وای. حد اقل زموږ په لاس باندې یو مسجد جوړیږي، مدرسه جوړیږي، مکتب جوړیږي، د یتیمانو کفالت کیږي، د مؤمنانو سره مرسته کیږي. دا زموږ لپاره لوی سعادت دی. بل دغه نن چې دلته دا مؤمنان ناستې ګوري، دې ته به موږ په داسې سترګو باندې نه ګورو. دا هغه خلک دي چې د وخت رهبر به جوړیږي، د وخت امیر به جوړیږي، د وخت مشر به جوړیږي، د وخت قائد به جوړیږي. نو موږ به کوشش کوو چې د دې مؤمنانو ښه سپورټ وکړو تر څو تر قیامت ورځې پورې چې څومره د خیر کارونه کوي الله تعالی به یې موږ تاسو ته اجر راکړي. ګوره زه تاسو پر شونه وجیره او کلکین او ټول شیان وګورئ، په دغسې سخته ګرمۍ کې دغه مؤمنان په دغسې حالت کې ناست دي. دلته نو د مار د راتګ چې مار به راوځي هم ممکن دي، لړم به راوځي ممکن دي، غونډک خو منو خوروار دي چې غونډک دا شان راوځي. لړمان مړمان شان خو نه راوځي دلته روس نه نه وتلی الحمدلله. اوس نو الله تعالی جل جلاله یې ساتي خپل کنه. دا ټول ځایونه ګوره، دغه لال دا ما اخو څه شي دي مولي صاحب دی، خو دا تیران دی وا پر سر باندې دا باندې سان دی او بربیا دغه شتکشي کې نه لانو دا نه لان دا نه لان کې خو د مرز اکثر زلګي نه و وستا خام خاوي خاستنو او خدای به ساتي راځي. نور نو پر نور دغه باندې ګرځو مولي صاحب شه سیمه صاحب صاحب څنګه شه خیر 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 دا پس خالي صدې مدرسې معلومات راکې څو کس شاګردان مولي صاحب نو اوس په حال دار کوم چې په وتل کې هم څه کیا چې موجود شاګردان دلته موجود خدای سي یو په دغه کې چې دي څلور پنځه سپې وکي ناشته څلور پنځه کس یو جېش په دغه سم کې ناشته او تقریبا درش تلو په دغه کې یعنی تقریبا یو نیم سل کسان ته شاګردان ان شاء الله دغه رسېږي. څو استادان یست؟ استادان خو په حال لستاني لس کس استادان و دا د سار د خوارزې درې دنې د مپشن د خوارزې د مپشن خو به شاګردان به خیر دیږي شاګردان دې پس خو ته نه اخلې یا مر دروسه پس نه دی خاصې د امنو پنځم میاشت دروسه پس نه دی دا مشمان د درجو طالبان بیا نور دي درجو شاه او یو ګټه د ستاندې چې دې پس نه لري مفت ترته نه است درسونه وایي یو افغانی هم نه اخلی یا دروسم دروسم نه اخیسته تقریبا مر دوغه نه د یو نیم ساعت پنځه درچې کې کوم د مشکله مزال دغه خدای وي خاصه د راته مت یو ساعت لاس کې کوم د مشکله مزال چې زو راځو رافته مت یو ساعت لاس کې کې مګر سره د شرایط چې بیا موږ راځو په دې ګرمۍ کې ناشې چې راځم نه نه وي زه ته ژمه بوتم پرېږدم هغه چې وګورم ورشته ما د وبو چولسان شانم نه وي دې شي نسته هغه د سد نلقیه تک شنه ور خطا سي هغه مردا سي بوله لکه د خې کولر ته شماسکه هغه پیدا شي اغه چې دا کښنه ته وګور په خلوک د صندوق شته بارم زړه په وسو دسي د درس ما بین سفر سوي چې دا اوس وګور د صندوق شته په داخلو کې د مؤمنان است واقعا یو رقم دار کم دا استاد د شمت کلاس راځي استادان دار کم چې څوک د لولې څخه په شو راځي څوک د کورونې سره لري د چا د پر مسکل راځي خو مينې ځای نه لري د استادان نه سچ کورونې د لینز دي انا په دا خاطر هم زه تقریبا د ذکر شریف دغه لکه سمو جازو شاه زکر صدا خو ډیر لري دی مور الهي د الله رب العالمین سي واس غاړو دا ماشمانو چې موږ نه ورته وایو نور نه وایي نو بره سو کوکی خدای دا ست اجر در کې مولوی صاحب واقعا د ته سیاست نن موږ هم ستاسو شاګردان یو چې نه بده ځای کې ولاړ یو خدای جل جلاله وي تاسو باقې نه موږ په دې سختي کې سبقان ویل الحمدلله چې اوس هغه ګټه دا ده چې د مؤمنان دغه مشکلات زه ډېر ښه درک کولی شم اندې څو ورځ به نه وو چې زموږ په مدرسه کې به یو څوک شي نو لمبې به نه ووهلی خو هغه سختۍ وې تکلیفونه وه خدای پاک نن هغه څه چې موږ غوښتل هغه یې راکړي دي خو زه به پرته سمپونو باندې یعقوبي صاحب وګرځي ټول سمپونه به کور کې تاسو یې هم راسره وویني او موږ به نور خدای پاماني کوو دوستانه دلته د اوبو ټورست نسته
قران کریمونه نسته میزونه نسته تشنابونه نسته د اوبو دغه نسته او ته پنکې نسته کولر نسته او تاقونه هغه تاقونه چې تاسو به ټول وویني چې د مدرسې جوړښت څنګه دی نور موږ برنامه خلاصو ما دا تاسو مو به تر مونږ نه موږ داسې چې پر موږ رسول و نور ټول مسلمانان ته پرېږدو هغه به وګوري مدرسې سره به خامخا کومک کیږي او الله مهربان دی راځي به ان شاء الله کومک پکو کړل سمه ده چې سپېڅلی وګورم څنګه خدمت کوي راځي جوړونه درکې موږ به وګورو تاسو دوستان سره اوسئ جزاکم الله خیره موږ د وعده سره سم یو قدم نور مخ کې همزو لله الحمد مدرسې د زمکې درنیولو څخه ورستم تعمیر را شروع کړ ډیر مؤمنان په دې فکر او تشویش کې وي چې خپل زکات صدقه خیرات نظر چیرې مصرف کړم نن موږ تاسو ته بهترین ادرس وړاندې کوو په همدا غزای کې به ستاسو د مرستې په برکت باندې تعمیر جوړیږي او د الله تعالی د دین زده کړه به پکې کیږي تاسو به لیدلی وي یا به مورېدلی وي ډیر داسې مؤمنان چې اکاونټونه یې له پیسو ډک او دوی د رب العزت جل جلاله حساب ته حاضر شوي وي هغوی افسوس کوي چې موږ ولې د خپل مال د الله تعالی په لار کې مصرف نه کړ نن موږ او تاسو دا چانس لرو چې د الله تعالی جل جلاله په همدغه دینی مرکز کې خپل صدقه خیرات زکات مصرف کو تر څو د قیامت پر ورځ باندې همدغه دینی مرکز چې کوم قران کریم پکې تدریسیږي همدغه قران کریم زموږ او تاسو لپاره دلیل وي او د الله تعالی جل جلاله د حساب څخه خلاص او لوی رب جل جلاله مغفرت راته وکړي نو نو وخت کوبه نه ټول همدغه ویډیو څخه ورسته به موږ او تاسو په همدغه مرکز کې په هر ممکنه لار په هر هرڅ کې د الله تعالی جل جلاله د رضا لپاره مرسته کوو همدغه تعمیر ستاسو په مرسته باندې جوړیږي او ستاسو مرسته ته ډیر اړتیا ده جزاکم الله خیر بسم الله الرحمن الرحیم نه میزونه لرم نه کلکینونه لرم نه کولران سته نه پنکې سته نه دروازې سته نه تشنابونه سته سندان کلو چی دنیا حیران شنال چا کم نیو و وطن اگول با دکلو غرونا و افغانی مجود بیت جوڑ و نال چا کم نیو و وطن اگول با دکلو غرونا چا کم نیو و وطن اگول با دکلو غرونا ہمت کو وطن بجڑ کڑ لچا کم نیو و وطن بل بد کڑو رونا نچا تسوال کو نغوڑو خیر تو نل چا کم نیو و وطن بل بد کڑو رونا او افغانی مجود بیت جوڑ بسم الله الرحمن الرحيم بالله من الشيطان الرجيم كولر نستا بانكا نستا شنابونا نستا يخوبا نستا ميزونا نستا چاکم نیو و وطن اگول با دکڑو غرونا ستا پر زخمو پٹائی دا امن لاغا و نال چاکم نیو و وطن اگول با دکڑو غرونا او
دوستانو داو نننی د مدرسې لمړنی انزور یو شی له درته شیم او یو شی درته وایم هغه پرش چې مازیګر دی د جامع سره لمنځور باندې کوي ګورې زه دا پرش مازی درته ګورم وینم دا پرش چر مازیګر دی د لمنځور باندې کوي دا یو او دوهم یو طالب څخه ما پښتنه وکړه وای پر نه بجې تللم یو لس بجې را لیدې د نجلې را وړې فقط د ډوډۍ لپاره دغه خوراکي نظام دی چې دی جوړ نور تاسو ته پرېږدو موږ پر همدا ځای باندې درڅخه اجازه غواړو د دې مدرسې د په اړون زبودي مدرسې ته تاسو به سره اوسېږي موږ همالته ځو مولیسه محترمه ته خصته سم لکسې د رخصتي وخت څه د خیر و وروره موږ ټولو مکمل هر څه چې په مدرسه کې و ټولو مو خلکو ته ښکاره کړه خو وګوره که چا مؤمنان کومک وکړي انشاءالله کومک وسرو کلی تاسو ته اجر درکړي خدای دې خدمت اجر درکړي خدای دې شخ خدمت کول توفیق او صبر در الله بنه لاند تست ولا وزن در کی بدل ورم اخر کو تکم شد دغه الله د مخلوق سره امداد کی الله دې د دې سره وکي الله رب العالمین اخرت او دنیا د ټول مسلمانان مسس ټول درسمه کی ګران حزیره دا خو مشکلات تا وی دلم یقین اندر تا وای دا ولا اسمع نه دي ست او سات په حضور تر اعظم خو شاګرد اولاد کم نه دي چې زکه ورته راتن شدی ما سو و چې زو بد شم خو د درس ما بینیم مشکشت اجازه نور کو چې دا د ګرمۍ ته وګورم یقین ولا جرا کله کله راته ورته مرسه بوت شه هغه مو بده د نلقي وبدیم چې ولا غ خپل
توجيه هغه و چې دا خو سره رواني دا کښنی تللن کړي دلته ناسي اکښنی جنیا هغه خوارانی دا ستړي چې واسه پړونن کړي دلته ناسي سره دغه د خولې داس رواني لندښته سي په خدا زدا بیرم چې نن به یو مریض نن به مریض سي پښتنه پلان نه درغلی هغه مریضو پښتنه پلان نه درغلی هغه لم بیولې دا و څه قربان انت ودانی ورونه نو ورغلی پرې پلاټ ټلیفون وکړ دغه یو د نازیه دا مریض شفخانه ته مال بيخي بس دا سفرز نه چي ودانه يلم بس الله دې لا پاتې دي غریبانو دي مسلمانان کارساز سلام علیکم یا اساس کو اجازه مو الله مقدر الله مشکل اور راز ته داس دغه نه لرو خو دم داخل کو څه شي چای او ډوډۍ مشکل نه درک سلامات الله مقدر الله حفاظت وکړي سلام سلام سيجي السلام علیکم الله مقدر عليك السلام دوستانو راغلو دوهمی مدرسه ته ګوري مدرسه المدرسه تول کنز العلوم الاسلاميه دا مدرسه تر زو دې مدرسه باندې ګورو دا هم تقریبا کتر توه ما چې پنځوس شاوخوا مسجونه زنګونه زمرته وهلې او راکړې دي موږ په دې خطر باندې غواړو چې د همدغه مدرسې هغه انځور داخل انځور ستاسو سره شریک کړو تاسو سره اوسېږي او موږ به د دوی سره خبرې هم انشاءالله وکړو په عموم کې مدرسې ډېر د قحطۍ او د مشکلاتو سره مخ وي په دې خطر باندې چې دوی کوم داسې عاید نه لري او مکتبونه مدرسې د مدرسې دونه فیس هم نه وي چې دوی خپله ګزاره ورباندې وکړي السلام علیکم ستاسو سه قاري صاحب محترم شیس خیر اس خیرات ژوند په خیر دي صحت مو شدي اللهم سلامت و در خیر اوسې تاسو ګوري لمړی دروازه بنده که طالبه لمړی تر ټولو مهمه مسله دا چې تاسو مدرسې دغه تعمیر او دغه ځای وګوري دغه کې مدرسه ده نو په دې ځای کې د شاګردانو اوسېدل چې کلکین نه وي هندار نه وي یعنې کلکینان خو ستاسو هندارې نشته کولر نشته پنکه نشته بیټري نشته او پر سر باندې د دغه دغه دپاره برمې دپاره هغه پی صاحب راته وویل چې پر اته دانې هندارې لرو فقط په درو هندارو باندې منده یو یو دغه پیپ دی چې دا مات مات دی نور اوبه راکاږي دغه برمه په حاله ده هېڅ مشکل نه لري خو پین حال موږ یو غړپ اوبه نه لرو په چش کې په همدغه مدرسه کې یوازنۍ علت دا ده چې په درو هندارو باندې موږ منده یو مشکل لرو او یو څه دی یو پیپ دی سره خراب دی دا څو کس شاګردان دي په مدرسه کې تقریبا یو سلو اویا او اتیا کس یو سلو اویا او اتیا کس څو کس استادان دي په لحاظ او څلور خو د اقتصاد زبر کې دوه د خاطر سموش پنځه شپږ کس یو بای چی نو په اقتصاد نه دی کوي نو دا د خاطر مې څلور درول جاغم د شاد وزیر د چا پنځه لسوي سار ماپشن د خو درې زره استاد ولاړ دي ښه سره و نو هغه خواره کوي زه ولا که د کور دغه برابره وایسم د مټسکله د تیرو خرڅلانه کې چې زه مراځم صلی الله دې رحم وکړي راځي او موږ پر سیمپو باندې وګرځو د انجونو برخه شته دا یې موږ ګرځو سبحان الله دوستان تاسو دغه سیمپونه دي دوستانو سندم بس د خدای جل جلاله دې رحم وکړي ته فکر کوې لکه قبر چې دی نو السلام علیکم ستړي مسي ښه څوک څونې نجونې شته دلته تقریبا دا پنځه څلوېښت نجونې دي پنځه څلوېښت نجونې دي تا دونه ګرمیم د یو کولر وشي چینسته یا چې شی ونی تخصب
دام دین جون سنتي كاري سبرازا هذا مدرسة غوري دينا هذا مدرسة دار مدرسة مدرسة دار عندوش كارك ديت خكار أخلي دا ما زادي داري كولا رغم دا سنك ما زاد تكفين شن دا مدرسة كولا دار دا بس الله تعالى جل جلاله ودي طول مسلم عام من رحم بكي ده غير برشون ده هذا طول زندقي ده نتر طول مهمة مسألة ده ده تمرسين الكواليس ده الله تعالى الدين ده الله تعالى جل جلاله ده القرآن أو ده الله تعالى جل جلاله ده ده خاص بندقان وخدمته كله ودلت زرتونا شي شي ده القرآن الكريم زرتي دغه د پيپ ضرورت دي د پيپو ضرورت دي د پرشتي د کولر دي د هندار دي او به دي په د ځای خپل دي کړه کرایې دي الحمدلله چې ځای کرایې نه ستور باندې دغه زموږ مدرسه خدا سم د خپل کرایې مور باندې خپل مول به الله جل جلاله دا دي چې اوس هغه تر دغه حالت کې چې الله پاک خپل ځای راکړي ان شاء الله تاسو به مدرسې تعمیر او شان کېدلې وي هغه الله جل جلاله جوړي هر صورت به دوستان دا و د مدرسې انزور البته د دوه مدرسو انزور تاسو ته پرېږدو په کومه برخه کې چې تاسو کومه مرسته کولی سي خپلې کوي نور مؤمنانو دا وتوي او تر نور مؤمنانو پرې دغه ویډیو رسوي پر موږ یې رسول و راتګ و او تاسو باندې کومه مرسته ده د ویډیو چې شیر ول دي چې نور سبسکرایب حساب یې ول اس کاسه لیدیا لرو ول اس کاسه لیدیا نه لیدته زړه کوي به دوری مشام ته څه تاغه طالبان چی شو خول دا سوا خورا چاغه د ګرمې سبوس خو پر کورو ودا نه وکي کچاغه دا غوښ دې د پاره کندو غو یل مون د زابل د چې زایو سراغ نه مثلا دا پنکاو شي نه امکانات نه واقعا مثلا دې چی نست دې ته هیڅ چی نست دا غو خپل ټول دستان ویني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چاکم نیو و وطنا گل بد کلو